د غرق تلویزیون کدر مون لیدونکو سلامونه او نیکی هری مومنه به د هلال چلو جوړ خوشاله بیای او اونې بم په خیره خوشاله سره تر کړی بی کدر مون لیدونکو د گلبن یادی ماشومان خبرونه ده د دې خبرونه قربان مو زیارت خان دو تاخیل ما او په کمره کې سره خایسته میر جنبش عملیا کوي کدر مون لیدونکو مونږ اتلی او مشال علی حسین سیتا هلته مو له ګلالو زکونکو سره خبرې کړې په دې هلال چې د خبرونه زمونږ سره تر پایا او ګوري زمونږ سره پاتې شي کدرمن لیدونکو بیا هم خورغلاست په لمړي سر کې ورزو خو ځدا کوونکو برخه ده په دې هله چې دغه برخه تاسو وګورئ او خوند تر وخلې بیا هم زموږ سره پاتې شئ کدرمن لیدونکو بیا هم خورغلاست د خوځدا کوونکو برخه ده دوستانو یو یادونه کوم چې موږ په دې خبرونه کې دوه لیسو ته ځای ورکړی دی چې په لمړي سر کې د خیر البیان علي خوسیل سي له ګلالو ځدا کوونکو سره خبرې کوو چې هم دا و زما سره ناستي له دوی سره خبره لرو په دې هیله چې دا خپرونه زموږ سره تر پایه وګورئ په سر کې ماشومه تا ته راځو که ته د غرق تلویزیون قدرمن لیدونکو ته خپل ځان معرفي کړو نوم دې چیرې بسم الله الرحمن الرحیم نوم مې سره کولای د خیر البیان خصوصي علي سي د شپې کمیالې ټولګي مطالعم یم خدیر خدار ته وای چې خپل ټولګي کې څو نمرې ما خپل ټولګي کې خو اول نمرې ما وصفو ان شاء الله پر راتلونکي ازموینه کې بیا هم کوشش کوم چې ځل بیا هم خپل مقام بیرته لاسته راوړم بس حالا دې تل کامیاب لره خبره ته وایې چې کله چې مکتب نه رخصت شي څه کارونه کوي چې کله لومړی خو چې رسو مکتب نه رخصت شو هلته کور ته ځو روغبړ کوو د خپل مور پلار سره هیندو سره تر څو د هغوی سره روغبړ وکړو د هغې څخه وروسته بیا موږ ډوډۍ خورو ډوډۍ څخه وروسته لمانځه ته شو یعنې مسجد ته روانېږو چې کله لږ آرام وروسته بیا لږ آرام وکړو د هغې څخه وروسته خامنګ هغه کورنۍ دندې چې په مکتب کې ایره کړې وي هغه سرته رسوو تر څو د سبب نه سبا ته موږ استادان ونه ښکاري که چېرته موږ هغه درس یا کورنۍ وظیفه ونه لیکو یا ځانه کړو معلم یعنی استاد به موږ هم وخت کنی او کله چې درسونه مو خلاص شي نو مازدیګر ټایم کې لږ څه ناڅه سپورت ته هم وخت ورکوو ځکه سپورت هم یو مهم د انسان وجود ته او د هغې څخه وروسته بیا چې کله موږ د سپورت څخه خلاص شو لمانځه کوو د ماښام لمونځ کوو ماښام لمانځه څخه وروسته ډوډۍ خورو ډوډۍ څخه وروسته بیا مطالعه کوو د تر نو بجو پورې لسو بجو پورې د هغې څخه وروسته موږ آرام کوو تر څو سبا ته د مکتب لپاره په وخت باندې پورته شو ډېر ښه ماشاءالله سپورت یادونه دې وکړه سپورت کې کومې لوبې خوند درکوي سپورت کې خو ماته خپله هم کرکټ خوند درکوي مخکې نه مې هم ورسره شوق وو ځکه کرکټ یوه ښه لوبه ده زما لپاره خو زه دا فکر کوم چې کرکټ یوه ښه او ښکلې لوبه ده زه ډېر مینوال هم لري یعنې بل په خاصه توګه په خوست کې ښه ډېر ښه د خپلو همصنفیانو سره د رویات څنګه ده کله خو په خپلو همصنفیانو سره جنګ نه کوي نه جنګ خو موږ باید ځکه ونه کړو ځکه موږ مسلمانان یو د خپل خو موږ د پیغمبر علیه السلام امتیان یو ځکه زموږ پیغمبر د ښو اخلاقو څښتنو نو موږ باید هم د ښو اخلاقو څښتنان اوسو ځکه چې موږ باید د ښو اخلاقو په وسیله د نورو کسانو زړه ښکاره کولی شو یعنې ښه اخلاق د انسان زړه ښکاره کولی شي او موږ هېڅکله دا کوشش هم نه کوو چې د خپلو همصنفیانو سره را شوهی یا بل څه وکړو یا د هغوی سره لاس بده رویه وکړو چې هغوی زموږ څخه زړه تېر شي چې په راتلونکي کې د بدبختۍ سبب کیږي دا کار باید ونه شي ځکه دا د ټولنې لومړی دی کمزوری کېدو یوه نښه ده ځکه که چېرته څو کسان په خپل منځ کې سره بد شي کېدای شي د هغې نسلونه هم کېدای شي د هغوی څخه یو قوم جوړ شي یو نسل ورڅخه جوړ شي نو دوی به په خپل منځو کې سره جګړې کوي او د خیر به دې څخه خلته رسېږي چې هغه هېواد به د پرمختګ څخه پاتې کېږي ډېر ښه کوم مضمون ډېر خوند درکوي او تا ته ډېر اسانه وي او ته زده کوی شي مضمونونه خو هر یو روغ ده یعنې علم باید په هر څه کې وکړل شي خو ماته خو چې ډېر خوند درکوي انګلیسي خوند درکوي او داسې نور بد پکې ډېر ښه څنګه چې کله خو ښوونځی ته راځي مور پلار دې تشویق کوي که نه دې تشویق کوي
تشویش خو لومړی د مور او پلار څخه شروع کیږي، ځکه که چېرته مور او پلار تشویش نه وي نو درس دومره شوقي نه وي. زه خپل مور او پلار دې ځای ته خڅولی یم چې درس ولولم، او دا مور پلار دی چې یو خپل زوی خپل هدف ته رسوي او هم استاد دی دوی سره همکار دی. ځکه مور او پلار هم داسې ډېر برخه لري د یو ماشوم څخه چې هغوی تربیه کوي، هغوی ته داسې نور کارونه پیدا کوي چې هغوی له بدې لارې څخه هم لرې کوي او همداسې استاد هم دی. موږ په استادانو او مور پلار څخه ډېر خوشحالي، ځکه موږ دوی ډېر تشویش کوي ترڅو ته وهڅېږو او د خپل وطن ته د خپل هېواد پرمختګ جوګه شو. ښه، ډېر ښه خبره ته ووایه چې ځان نه څه جوړول غواړي په آینده کې، چې تا نه باید څه جوړ شي؟ ځان ما خو لوی ارمان داره چې پروفیسر شم په راتلونکي کې، ځکه مخکېنۍ نه مې دا هیله وه چې پروفیسر کېږم، به انشاءالله رسېږم به هم. د هغه ته د سره د خپل مقام ته ورسوه. ښه، ډېره مننه. ګلستان نوم چی دی؟ نوم مې حمایت الله دی. خیر د خیرالبین خصوصي عالي لیسې زده کوونکی هم دی، شپږم الف ټولګي زده کوونکی. ښه، ډېر ښه خبره ته ووایه چې خپل ټولګي کې کوم مضمون سره ډېره علاقه لرې؟ خپل ټولګي کې خو پښتو سره ډېره مینه لرم او انګلیش سره. ښه، ډېر ښه خبره ته ووایه چې کله وار بیا هم صنفیانو سره جنګ نه کوي په خپل ټولګي کې؟ نه، جنګ خو د موږ پیغمبر هم د ښو اخلاقو څښتن و. جنګ د مسلمانانو په کې هغه باید جنګ ونه شي. موږ باید جنګ څخه نفرت وکړو او جنګ څخه باید ډډه وکړو. موږ پیغمبر علیه السلام هم د جنګ څخه د ښو اخلاقو څښتن او د جنګ څخه مینه نه لرله. ښه، درته ووایه چې کله چې ښوونځی ته ځي څوک دې ډېر تشویقوي چې ته درس وایې؟ وخت مې مور تشویقوي. مور چې کله د بوزي پلار چې کله ما ته روپۍ راکوي، پلار ما ته وایي چې زمانه د درس دې ډېر یایه چې په راتلونکي کې یو ښه مقام ولرې. ډېر ښه. لوبې خوښوې؟ سپورټ لوبې؟ لوبې مې فوټبال لوبه ډېره خوښوي. ډېر ښه. استادان خو به دې کله ورې وهي نه چې درس نه وي زده؟ وهل خو په سبق کې همخه کوي چې درس دې هم زده نه وي. ښه، استادان هم څنګه دي؟ استادان دې ډېر ښه رویه لري، ډېر ښه ښکلي استادان دي، موږ سره ډېره مینه لري او د موږ کې دې سره هم ډېره مینه لرو. په معنوي پلور په څوګه ګڼو. ایا د مکتب تر څنګ دیني زده کړې کوې که نه کوې؟ دیني زده کړې قرآن شریف پیایم، داسې مطالعه کوم، دغسې لره قرآنی دنده انګلیش کورس وایم. د هغه د مطالعې غر څه وایم کتابونه. ښه، ډېر ښه. ځان نه څه جوړول غواړي په آینده کې؟ تا نه باید څه جوړ شي؟ انجینر باید هر نه جوړ شي. مسله د انجینر کا. ماشوم، ستا نوم څه دی؟ حمزه. حمزه ګوله، څومره ټولګي کې ته؟ د خیرالبین خصوصي عالي لیسې د دوهمې بي ټولګي شاګرد. ښه، ډېر ښه، ماشاءالله. استاد خو به دې کله وارې وهي نه چې درس نه وي زده؟ نه دې وهي؟ ښه، ډېر ښه. آیا مور او پلار دې تشویقوي درته وایي چې زمانه درس ته لاړ شه یا ښوونځی ته لاړ شه؟ ته وایي؟ ښه، ډېر ښه. څه لرې لیدونکو لپاره، شعر یا ټوکه یا مقاله مهربانې؟ د لیدونکو لپاره خو زه یو مقاله لرم چې استاد په اړه ده، په دې خیال یم چې دوی دې څخه یو فوند یا یو نصیحت په توګه ومني. استاد یو داسې شخص دی چې د یوې ټولنې د روښنایۍ او د رڼا سبب ګرځي، او هغه ټولنه د تیارو څخه راوباسي او د رڼا سبب کېږي، او د دې جوګه کېږي چې هغه هېواد د پرمختګ سره ښه پرمختګ وکړي او د جنګونو تورتمونو څخه راووځي. او بل دا چې استاد یو داسې شخص دی چې یو شاګرد، یعنې خپل شاګرد زوی په توګه منی، یعنې ځکه هغه ته نصیحت کوي ترڅو ته ښه کارونه وکړه، دا کار مه کوه، دا کار کوه. نو استاد هم یو داسې شخص دی چې موږ باید هغه ته درناوی وکړو، ځکه د هغې څخه په راتلونکي کې موږ کولی شو چې د خپل هېواد د پرمختګ جوګه شو. او استاد څخه موږ باید هېڅکله داسې فکر ونه کړو چې هغه موږ په یو داسې څه نه ښایي چې موږ د هغه څخه هغه موږ ته بد سامان ښایي، یعنې بیکار سامان چې موږ څخه ګټه نه شو اخیستلی. خو موږ باید د استاد داسې احترام وکړو لکه څنګه چې د مور او پلار احترام کوو، ځکه استاد هم د مور او پلار په شان یو پلار ګڼلی کېږي، مور او پلار په شان ګڼلی کېږي، ځکه هغوی موږ ته تربیه ښایي، هغه سلوک راته ښایي، د ژوند کړه وړه راته ښایي. نو موږ باید هم د استاد احترام وکړو او د بې عزتۍ، یعنې د بې احترامۍ څخه یې ډډه وکړو. نو موږ باید هېڅکله دا فکر ونه کړو چې استاد داسې شخص نه دی چې هغه موږ ته څه نه شي راښودلی.
ډیر زته مننه تک څلری لیدونکو لپاره شیر ټوکا مکالمه مهرباني سد لیدونکو لپاره د نړۍ تاسو په خغه شکل کې پیژنې چې څنګه تاسو ځان پیژنئ کا تاسو خپل ځان ته په معمولی یا ټیټه سترګه ګورئ نو ښایي تاسو د ټول عمر لپاره همداسې ټیټ او بې ارزښته پاتې شئ کا تاسو په خپله د خپل ځان عزت نه کوئ خپل ځان ته په ارزښت او درنښت نه وای قایل نو دا هر څه ستاسو له څیرې او خبرو اترو څخه معلومیږي او نور خلک به هم داسې فکر درته کوي نو ځکه باید تاسو د خپل ځان په قدر پوه شئ د ځان عزت وکړئ الې ځان سره مینه ولرئ او په خپله وړتیاو ویاړئ تاسو له چا نه کم نه یاست خو که د ځان په رښتیني ارزښت پوه شئ تاسو د نړۍ هغه ده چې تاسو په خپل د ځان لپاره جوړ کړی ده او د نړۍ تاسو ته په هغه سترګه ګوري څه ډول چې تاسو د خپل ځان په اړه فکر کوئ نن ورځ زموږ د خپله ورځ ده همدا نن به مننه بس مننه همدا کفایت کوي ماشومه ته څه لرې لیدونکو لپاره که په اخر کې راته ووایې أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ده خير البيان خصوصي علي لسي ده هم دلقي شاگر ده قرآن أول أداب جادس من بعد قرآن كريم تالا سور نولو ديام أداب قرآن كريم نبعد قرآن كريم نمخي بعد أو دسو كوباك جميم برزان دريام أداب قرآن كريم نمخي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وايو صلو رام أداب قرآن كريم بعد احترام تلاوت كلو بنزاب أداب قرآن كريم بعد بسماتو غزا كلوش بيغام أداب قرآن كريم بعد بخوغاك تلاوت كلو وام أداب دايتون ما نغاني هام دا كلو أتام أداب سوكتي دا قرآن كريم تلاوت كي مباد غلش أغوى غورتا ونسو دیر از زیاد تماننا کدرمون لیدونکو وړی کای ماشوم دې ډېر تکړه دې ماشاءالله چې د قران کریم کوم ادبونه یو هغه ویلې قدرمند لیدونکو د خوز دا کوونکو برخه چې تاسو ولیدله په دې هیله چې د خوښې وړ مونږ ګرځېدلې وي اوس راځو دلته دوه ګلریز دا کوونکي دي هغه په خپل منځ کې سیالي لري په دې هیله چې دغه سیالي برخه تاسو وګورئ خو اندره وخت بیا هم زموږ سره پاتې شئ خبرونه دوام لري قدرمند لیدونکو بیا هم خره خلاص د مسابقې یا د سیالي برخه ته دلته دوه ګلریز دا کوونکي سره ناستي د دوی پر مخ دوه مڼې او درې درې کیلې یخې دي که په دا کې هر یو ګټون کې شو همدغه تخفه به د هغه شاګرد په برخه وي په اول قدم کې له دوی سره زه خبرې کوم ستا نوم چیرې عرفان الله عرفان الله ګوله څه ټولګي کې اووم اووم کې څه نومره یې زه د لسمه څومه لسمه لسمه ښه ډېر ښه ښه څنګه وبه کولی شي چې دغه دوه مڼې او درې کیلې به په درې منټو کې ته وخورې انشاءالله ښه ستا نوم چیرې ایمل ایمل ګوله څه ټولګي کې شپږم کې شپږم کې څه نومره یې او تلسمه تلسمه ښه ښه څنګه ته به وکولی شي چې مثال په دوه درې منټو کې دوه مڼې او درې کیلې وخورې تاسو آماده یې ښه تاسو مهرباني خپل خوراک فایل کړئ قدرمندو لیدونکو دوی تاسو ګوري چې دوی د مړو په خوړلو باندې فایل وکړو او دوی درې منټه وخت لري او که په دوی کې هر یو ګټونکی شو او دوی ته به دغه تحفه د ادارې لخوا ورکولی کیږي قدرمندو لیدونکو تر اوسه همدغه ایمل جان بریالی شوی دی او د بل زده کوونکي خو مڼه وخوړله خو نیمه یې پرېښوله نو یا خو وخت شته نو تاسو لږ ګزاره کوئ زه زریما خورئ که نه وخت شته وخت ډېر پاتې دی لیدونکو د ایمل جان نه خو دغه اوس بریالی شوی دی ځکه چې ایمل جان خو نیمه مڼه پرېښوله او دواړه کیلې نوسی جان کړلې نو پاته به لګېږي چې په دوی کې کومې بریالی کیږي او درې منټو ته تر اوسه ډېر وخت پاتې دی تاسو لږ ګزاره کوئ ځنې چې یاره کیلې یا مڼې خاخې شي دوستانو تاسو ګورئ چې دوی ترمنځ
کلی او مانی یخی وی دوارو شاگردانو او کولا شول چې یو مانه او دو دو کلی و خورینو دوی که با پات لگیگی چه کم یو شاگرد گتون که رزی تا داغا مانه هم لگ پاتی شوی ده استام ده لگ پاتی ده میره بانی اول ده و خوره اینا بعد بیا نوری و خوره لیدونکو تاسو ګورئ چې دواړه اوس مساوی روان دي سنې چې ډالۍ دواړه وګټي او ډالۍ واده لیدونکو تر اوسه خو دغه زده کوونکی دی بریالی دی نو معلومات به کیږي چې ایمل جان دغه ډالۍ ګټي که نه یې ګټي لیدونکو نو زما له فکره خو دغه یغره کوم چې ډېرې خوړلې دي او دا چې دی لږ مڼه لږ پاتې شوې ده ایمل جان ایمل جانه کوشش وکړه نو یو وخت شته که څنګه دا څنګه درنه پاتې شوه دغه لږ زره مڼه خوړلی دې نه شوه که څنګه خوړلی دې نه شوه خلکې ډېره وه خطا څنګه وکولی شول چې مثال په درې منټو کې دا دوه مڼې او درې کیلي وخورې بس ومې خوړلې پوه نه شوه پوه نه شوې ښه مبارک دې شه نو تاغه قدرمن لیدونکو تاسو دی ولیدلو چې په درې منټو خو یا وتلې نه دي دوه مڼې او درې کیلي وخوړلې دغه تحفه تا ته د ادارې له خوا ډالۍ مبارک دې شه په خیر کې کوم پیغام لرې ګلالیو شاګردانو ماشومان ته دا پیغام یې دغه څوک دغه سی عباس ګرځي په کلیو بنډو کې دی چې وکي سکولو ته راشي او زده کړې دي حاصلې کړي مهرباني که ته کوم پیغام لرې بل مور دا پیغام ده څوک چار شاسي کوي خپل مکتب ته د روشي سبق دی وایي تاسو دواړو څخه ډېره زیاته مننه تاسو نه مننه قدرمن لیدونکو د سیالي برخه وه په دې هیله چې دغه برخه تاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي دلته یو ګلالۍ زده کوونکی دی هغه غواړي چې رسم ترسره کړي په دې هیله چې دغه رسم تاسې وګورئ او خوند ترې واخلئ بیا هم زموږ سره پاتې شوئ دی ډېر شو دا ټایر شوز موټر دای بنار ته دلته شیشه جوړه وتا ای موټر شیشه چې دا شیشه شو دا داړه شوله موټر دا هم شیشه شوله دا هم دی موټر تر ته شیشه شوله دا هم تیر شو
د تیلو ټنکۍ شوه موټر. درنو لیدونکو او ماشومانو چې دغه رسم تاسو د خوښي وړ ګرځېدلی وي. ګلالې زده کوونکو او ماشومانو په دې هیله چې د رسم برخه تاسو لیدلې وي، په دې هیله چې د خوښې وړ مو ګرځېدلې وي، اوس راځو ترانې ته. دلته ګلالې زده کوونکي دي، هغه غواړي چې یوه ښکلې او په زړه پورې ترانه ووایي. په دې هیله چې دغه ترانه تاسو واورئ او خوند ترې واخلئ، بیا هم زموږ سره پاتې شئ. دا وطن افغانستان دی، دا عزت د هر افغان دی، کور د سولې کور د کورې، هر بچای قهرمان دی. دا وطن د ټولو کور دی، د بلوڅو د ازبکو د پښتونو هزاراو د ترکمنو د تاجکو ور بر حبیبی غزل باشی هم ایما هم بشاهیه دا هیواد بطل زلیجی لا کلمر پشنا اسمن پوسینا کی دا اسیابا لا کزرو ویجاوی دا نم دا حکو دا رهبار وایو الله اکبر وایو الله اکبر وایو الله اکبر. خو ګلیدونکو او ګلالو ماشومانو، دا وه د ګلبڼې د ماشومانو خپرونه چې تاسو تر همدې ځایه ولیدله. تر بلې یوې داسې خپرونه چې تاسو په درنه خدمت کې حاضري وو، تر هغې مو زه زیارت خان تو تاخیل او په کمره کې سره ښایسته میر جنبش درنه اجازه اخلو. الله مو مل شه، ښې ورځې ښې شپې ولرئ. د خدای په امان.